د اوور سیز ته چې کومه زیاتې کېږي زه ویم چې دا د هیچا سره نه کېږي ځکه حکومت نه چې کومه ډېر مطمئن وو خو هغوی چې کومه وعدې کړې وي هغه ګورې موږ ته میلاو نه شوې موږ د هغه اوس چې کومه ویلې نه شو پرې خوله راضي نه کومه بنیر یې چو تامیم د باجوړ هغه تامیم چې کومه د مردان هغه تامیم چې بای خاص کر لکه موږ چې کومه ډی ایچ او لم پکار دی ډی ایچ او سیب لم پکار دی چې بای ستا ډیر خلک چې کومه نه سبا ډیر په مشکله کې دي بسم الله الرحمن الرحیم ګران مینوال السلام علیکم تاسو ورو تاسو ملګری په زلربی پښتونار د تنن یونی نن په یونی پروگرام کې مخاطب یم عزت مندو دلته کې کم سلسله چې د ویکسین شروع ده نو زبدوی مچ په منګوره کې دا وخت زه حدودی حال کې ولاړم سلسله بالکل ټیک روانه ده خو یو مونږه ریکوست کوو خپل چارواکو ته کم زمونږ حکومتي چارواکي چې د دې کم ذمہار خلک چي دي هغه له هم دا پکار دي ځکه چې په سواد کې دا په حدودی حال کې دا ویکسین چې کم لګي نو دا ویکسین چې دې کې د مردان خلکو هم راځي په دې کې د بونیر غ چوم دي په دغه کې د دیر د باجوړ کم خلک چې دي ورسیز پاکستانی چې دي نو هغه هم دلته راځي او دا ویکسین وای راځي مونږه دلته کې زموږ سره د دیر نه راغلي رول کم شه دي مونږ دا غره سو پښتنې کو چې الته ولې دا نه والي کېږي الته ولې نه ملويږي ځکه چې په کار ده چې په سواد باندې یو حال چې ول کم حدودی حال ور کړی دي نو زه هم چې په دې باندې ډیر به انتهایی ټریفیک ته راځي زماده رول سو وعلیکم السلام زمون جی نور اسلام یہ رجی لکه زبا دا ډیر په افسوس سره ویم او لکه خاص کر د ایم پی ای د مینه را پاره چې لکه زمون په دیر کې چې څومره کسان دي او هغه دغه ته ورزی نېشنل بینک ته ورزی نو هغه موږ ته پته نشته که د ویکسین سنټر ته ورزی واړی ته موږ ته پته نشته نو دا ډیر یو غټ سوالیه نشان دی د پاره د ډی ایچ او دیر د پاره د ایم این ای د پاره د ایم پی ای هغه ول دا پکار دی اوس مونږ سار وختي راوتیو په څلور بجې باندې مونږ خپل گاڑی کړی دلته راغلیو خو النګ کې دلته چې مونږ رالو نو ډیر زیات راشو بل دلته چې کومه دیر والا ته دومره زیات مشکل دی چې دلته راشي نو باید دلته هغه بلد دینه چې چارته لاړ شي دلته چې راشي یو نه به تاسو کې چې بای مونږ زو دغه ته د خزانې ته بلاړ شي په خزانه کې به تاسو ته اوس ټیم ولاګي پیپر بدله درکې دا خزانه بیا واپس راي بدندې نېشنل بینک کې به جمع کې د نېشنل بینک نو بیا واپس څه چل کې چې بیا به راځي دی لائن کې به ودرېږي په دې لائن کې هغه کسان ودرېږي چې څوک څلور بجې وختي راغلي یا پرونی شي جمع کړی رہے 1270 روپۍ چا په نېشنل بینک کې جمع کړلي هغه کسان د وخت دلته راغلي او خاص کر کوم چې ردیزه کې خلک دی هغه ته خو پاته راغی مخکې راتلی شي خو زمونږ دیر والا ته چې کوم مشکلات یې نو زه ما چې داسې دا به بلی چاته زما بالکل یوازې الته نه بلکې په دیر کې نه دا کوم سنټر چې دی سیدو شریف ته ورکړی شوی دا بلکې د سب ډیویژن د ملاکان ډیویژن لپاره دا یو سنټر دی نو زما د اعلی چارواکو نه دا اپیل دی هغه ته چاغه کم اس کم په دیر کې په مردان کې بنیر کې ځکه چې دا کسان دلته ما ولید ډیر راغلی دلته بای خو لکه هغه ته چې کوم لري د باجاول کسان راغلی درځه ماشاته ولر لیدو تاسو لیدل شي نو دوی ته چې کوم را نو دا وسه پوری دا فیسیلیټی نشته جی نو ته په واړی کېشته نو ته په باجاول کېشته نو ته په بنیر کېشته او نه په شانګلا کېشته وز زما سه یو کس میلاو شو په دې ځکه کې هغه ما ته وی چې بای ز نېشنل بینک ته ورغله ما په نېشنل بینک ما ته ویل چې بای تاسو لمنګه پیسې نشو اخیسته نو زه به دا ویم خاص کر زمونږ کم ایم این ای چیرې او کم ایم پی ای چیرې بلکې زمونږ د پاره سوالیا نشان د دیر والا د پاره دادې چې بای زما ایم این ای سیب چې کمر صبغت الله سی هغه د اوور سیس پارلیمنت سیکرټری جوړ کړی په اسلام آباد کې ول باقاعده اپیس ور کړی لري هغه له پکار دی چې خاص کر هغه دا مسله حل کی چې بای دی خلکو ته چې کمره فیسیلیټی ور کی خو مونږ ته چې کمره هغه فیسیلیټی نشته آیا ته مال ته بسواد کی په دیر کې فیسیلیټی نشی راکوري ماته پتی مرګره کې فیسیلیټی راکا کپتی مرګره کې ماته فیسیلیټی نشی راکوري په دیر کې فیسیلیټی راکا زه چې وست هغه زین راځم په سالور بجې زرا غلې ماته نمبر میلاو نشو مختار سیم زغن راغلی مردان نه جی جی سواد نیو شکریا سواد دا ورسې ته پوسو کو دلتا دیپ کی پی کے سلور سنٹر اور کڑی یو حیات آباد کے دے پشاور کے یو دا ودودیا حال دے یو ڈیر غازی خان کے دے یو افت آباد کے دے خدا اور سیز رش ڈیر زیاد تے تاسو مہربانی ہو کہ علاج علاج اروا کو تو ہے چدی اور سیز لا خ سہولت نو ور کی زکہ بار خپل پیسے ایم ڈکی 1270
لاول خودی له پکاره چاینی چاینیز ویکسین به منلې وي چې هغه نه منی پکاره جی وس خپل پیسې هم ډکې چې سہولت دې ملو شي کتون کو تاسو وکتل جی د سمره کسان چې تاسو نه دې کې صد واړې دي سو د بنین راغلې دي صد مردان راغلې صد باجوړ نه راغلې دي کتون کو زمونږه اله چرواکی کا دا ټیم مونږه کا ګوري مونږه دا یو رول چې دا هم د بټخیل نه پکې دا دی راغلی دی او دلته کې ډېر انتهایی زیات ټریفیک ته ډېر زیات رشته او صبح د منګوري د بازارونو ټریفیک واخلو دی خپل وینا کې دا هم ویل چې را مونږه نېشنل بینک ته لاړ شو ته کې واپس کی مردان ولا چې کم راغلی دی هغه هم د دې زیګنه واپس کړی دی دلته کې حدودی حال کې چې کم دی دلې زما خیال دی چې د خلکو هم خپل وینا کې دا سوال چې را یو کس کاونټر ته نسته چې یو ویکسین وای نو د غریبانو ته خو مزه ګنا نه کوم زګه چې هغه باندې په دوه کسه باندې یا په درې کسه باندې نو دا ډیر پس هم اخلاص سے دغه سی باجوړم دی بونی روم دی مردانم دی نو زما دا وایم چې یاره کومنګا دوته ګرم غنونو یاره بالکل دغه ته ګنانشته دی خو کزما اعلی چرواکی دا ټیم کما ګوري یاره دیوله فکر دا چې یاره پخپل خپل زیکول دا سی سنټر ورکی د دې ویکسین د پر زکه چې دا اصل اورسیز پاکستانی چې دی دا زمونږ د ملک اساسي دی جی دا زمونږ د ملک سرمایه ده په دومره غټه مسافرۍ کې په دومره د بچونو جدا د خپل خاندانونو نه جدا هلته په سرو مېرو باندې مزدوري کول او هغه بیا د پاکستان ته د هغې پیسې راویستل نو زه خو چې دا څومره بلډنګونه ګورم دا څومره خلک چې زه ګورم دلته کې که هغه مطلب دا ده چې خپل بچی ښه ایجوکیټ کړی دی هغه هم دغه اوورسیز دي نو زمونږ حکومتونو له پکار دي چې دیو ته دا سہولیات چې دي دا وته په هر یو ځای کې په خپل خپل ځګي باندې میسر کړي یو نوی پروګرام پورې خپل روپ زلر پی پښتونه اجازه درکې الله پامن